د ننګرهار ولایت د بیسود ولسوالۍ لسګونه اوسیدونکي نن د ولایت مخې ته د خپلو حقونو غوښتلو په موخه راټول شوي وه. د بیسود ولسوالۍ دا سوګن وایي چې لس کاله وړاندې ورسره د وخت ولایتي ادارې ژمنه کړې وه چې دوی ته به د سرپیسي ننګرهاریان د ځمکو د غصب پر وړاندې خپل غږ پورته کوي، او هر ځل ورسره د مسؤولو چارواکو له لورې د ځمکو د غصب د مخنیوي او د غاصبینو له منګلو څخه د غصب شوو ځمکو د خلاصون خبرې شوي، خو د خلکو په وینا چې د عملي کار څرک یې نه لیدل کېږي. ایمال ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.